نامنو یمن د اسلام مخالفت کی مشر نامنو یا قسم پخدای دې چې مونږ د غوستاخی نامنو یمن د اسلام مخالفت کی مشر نامنو قسم پخدای چې غوستاخی د خوب نبی نامنو یمم کلمہ ویلی مم مسلمانان یو سیوا مونگا قائل دا پیغمبر نام و نشان یو سیوا یا سر بم گڑشی خو مونگ دا غازی غلط نمانو یا قسم پخدے جی گستاخی دا خوب نبی نمانو نمانو گستاخی دا نبی نمانو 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 یشوی گستاہی پیغمبر ورن پانسی ورکے مرگ ورلا ورکے خوئے برتی نشانی ورکے یچ دا اسلام نوی خلاف سراسر نمانو یا قسم پخدے چی گستاخی دا خوب نبی نمانو قسم پخدے چی گستاخی دا خوب نبی نمانو یا کمونگ شو چپ ختم بنشی دا نظام ملگرو بس دا غخزا دی پانسی شی سریا ملگرو یا دا خیر رسول کی ایکی سزا سنتنسی سزا ایکی سزا سنتنسی سزا حرمت رسول پر حرمت رسول یک منشو چپ ختم بنشید نظام ملگرو بس دا غخز دی پانسی شی سریا ملگرو یا دا غفیصلہ دا عدالت عدالتی نمانو یا قسم پخدے چی گستاخی دا خوب نبی نمانو دا دا یو ند دا دا ہر یو مسلمان چغدا دا غدا ہر کلمہ گو پہ ہر زبان چغدا یا فہد دا غفیس لگوئے بیخی نمانو یا فہد دا غفیس لگوئے بیخی نمانو قسم پخدے چی گستاخی دا خوب نبی نمانو نارو